چرازي سيكل او ګرځو سمته هغه امريکن ریس ملګرو تا پوری خان پر سائیکلنگ آل کیٹیگریز کے یو اویا زر روپے نو انعام ڈیڑھ دے مبارک شاہ او دا شان پر میرتن ریس کے نمازار ڈیڑھ دے ناچاری دے تالار او دا شان دے کلی بھی برنو ورکوم چراشی او دا مشر کولی خان نا شیف دنا برادا کی سنی اوپنے دیر زیادہ مننا موادا کو استقبال کے محمد فیاض فرحاد صاحب کا برنا ورکولی سی موانے نیجی پریخاؤں دے دا ہوئی شیف زمون سر امان مختار خان ڈی ایس او دیر اپر The rescue 1122 mata yo wakmanta barina warkom chawe de akui ba da mashar kuli khan sara yo group taswir ubasi aw da archery sar mashari kai sara khan da sara khan hom de zyada manana ko ta so le drun da dwar kai da aga zwanan di chidwi na khawli نو نه چې دې په خپه کار ده مننه کوم تاسو اول صدا داون ډیر زیات مننه کوم د خولي خان چې موږ سره یې موږ راغلم چې ما چې کوم څه دې کې د سمسي په پرګرو دوستانو زماده پارټي او کارانو دې چې سوره بهنت دې کې کړل دې انتظامیه او دې ټول هغه د پاره دا شی زغوله ته خو ماشاءالله بسم اللہ الرحمن الرحیم زو کے پی ٹورزم اتھارٹی ڈپارٹمنٹ ایز اے ہول بیا دا غیر منتظمینو بیا خپل زبونگا چھ کم دا مٹی ایڈمنسٹریشن دے سول او پولیس زبونگا چھ سو ٹی ایم اے ریسکیو 1122 سو نا چھم دے پروگرام پو منعقد کولو کے خلکو مرگرو حصہ اخیستی دا بیا خصوصا د خپلو ملګرو د پارټي د ورکرانو د دې علاقې د مشرانو دوستانو ډېر زیاته شکریا ادا کوم چې د دې علاقې د ترقۍ لپاره د دې ګبین جبې چېرته دا اوس موږ ورو ورو دنیا ته ښکاره کوو ملک ته ښکاره کوو چې دا زموږ سره یو داسې علاقه کولاو شوه چې دا هم په سوات کې یو بهترینه او ښکلې علاقه ده او ټورست دلته کې بې خطره او بې خوفه راتلی شي د دې ایونت بنیادی مقصد هم دا چې دا تاسو وګورئ په لوکل پریس کې په نیشنل پریس کې زموږ د پریس دا ورته خصوصا د دې چې څو دا رول لري په دې پروګرام په خورولو کې او خلک اجر کولو کې د دې رول انتهایی په دې کې ټول زیات اهم دی دا موږ ډیر زیات شکر گزار یم چې هغه په نیشنل پریس کې په لوکل پریس کې د دې دا مختلف ایونت وشلول او خلکو ته او خو چیر دا هم یو علاقه پر سوات کې بل هم دا جبین جبا چې انتهایی نزدې هم دا پورا هم نه هم دا او خپل هم دا نو موږ انشاءالله د دې علاقې چې کوم دی سړک سره کومه طریقه روانه شوه بیا د دې کې لوکل خلکو ته چې کوم روزګار ملاوېدل شروع شو کو څوک د خپل کور باندې دکان کولاو کې نو په لارې سوسی راو ته سوالي دلته کې چې کومې هوټلې شروع شوې یا زمونږ چې کوم دلته کې ټراوټ هغه فیش هیچري زو دا وې سره بزنس رواني یو انشاءالله او روان دی نو دا به د دې علاقې په ترقۍ کې یو اهم کردار ادا کوي انشاءالله زه د خپلو ټولو برګرو ته که هغه د هرې پارټۍ که هغه د هرې ډلې طبقې سره تعلق ساتي هغو ته یو درخواست کوم چې دا حکومت باندې نه سبا بنې خو دا علاقه به هم دا خلک به د خلکو دپاره د پروموشن کېږي لګیا دی کېږي نو یو نیګیټیو پروپیګنډا که هغه موږ ملک خورګو د دې علاقې متعلق یا د سوات متعلق یا ایون د پاکستان متعلق په دنیا کې د دغیب لري خراب اثرات دي از یو یو ډیر په حال روان دي د روزګاری خو زبو سره تاسو په تر ګورنمنت خو دونه روزګار نشي ورکولای او موږ ته پته لري چې سوره به روزګاری ده ټوریزم یو داسې انډستری ده چې په دې کې انتهایی ډیر خلک څنګه کولای شو او جذب کولای شو او روزګار ورته ورکړي شي که تاسو نن په دې تیر جمی په سیزن کې د بنګوري تاسو کالام بهرین
da kam ji zama tourism wala areas di malam jaba ta su gore an kharku sura karo baro go awu da kan kan khati za na barabar gre zaka ji khalak bel mana da to kharche ko la u cha dukano so hotel ke waiter ho da cha hotel ho da cha kokawa cha sakadi de khuzal le khpal rozgar barabar khade de pa duniya ke de par ko de cha se tourism chali gi ta su gore dubai sar har sasta awu sar ti lumbi ala bala mar sasta او هغه ټول دې پروموټ کوي ځکه چې هغه په پته لري چې په دې کې ګټه ده خلک راځي هغه پیسې پرین دی علاقه کې تر هغه دې پاره په ځل خپل هغه مرګرو خصوصا هغه ته ډیر زیات د غسر ارز کو عجزې سره چې دې علاقه په تر هغه کې دې بریک نه لګي میں ریکوست کروں گا احمد کو کہ وہ آئیں اور اپنا براؤنز میڈل جنہوں نے تھرڈ پوزیشن حاصل کی ہے وہ ریسیو کریں جعفر شاہ بھائی سے जो आज अपना सिल्वर मेडल रिसीव करें तहसीन भाई से प्लीज देखेंगे सिक्योर किया है सलमान